د سمې پختون او د غرو پختون دا خبره کوي چې مونږه خپل مرام تر رسیدل غواړو او مونږه چې کم دې په یو پیج باندې یو کې دل غواړو او مونږه په پختونخوا کې شامل دل غواړو کنه دا چې په انزمام دی چې په پختونخوا کې مونږ هم شو په 2018 جنریشن کې مونږ ته صوبای شتون راکې مونږ په صوبای سملې کې کې نه او دا غې نه پس دې زمونږه بیا د صوبای الیکشن کمیشن د قانون لاندې په د جنریشن وروسته بلدي انتخاباتو کې منګه چغواړو هغه سیده سیده د 1973 نه د 1903 اوایم اساسي قانون غواړو چې دا نیخ پنې غو ته قبول شي ته وغځوي